بسم الله الرحمن الرحیم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكریم اما بعد. ګرانو قدرمنو محترم اوریدونکو، ستاسو د دعاګان محتاج محمد داود عابد یو ځل بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. په تیر پروګرام کې مې تاسو سره د حضرت سیدنا عثمان غنی رضی الله تعالی عنه د ژوند هغه مختصر حالات په یو پروګرام کې ذکر کړي او دا مې درته هم ویلیو چې په روان پروګرام کې به د حضرت سیدنا عثمان غنی رضی الله تعالی عنه تفصیلی حالات ستاسو په درانه خدمت کې اقدم. قدرمنو صحابه زمونږ او ستاسو دپاره معیار حق دي. په دغه سوچ چې مونږ د صحابو دغه ژوند مطالعه کو او د دغې نه مونږ او تاسو ډېر لوی سبق والو کوشش وکړو چې خپل ژوند د هغې په هغه لار باندې تیر کو په کومو لارو باندې چې صحابو قدمونه ږدلي دي. نن هم د حضرت سیدنا عثمان غنی رضی الله تعالی عنه د ژوند هغه تفصیلي حالات ستاسو د وړاندې اقدم. د حضرت سیدنا عثمان غنی رضی الله تعالی عنه خپل نوم عثمان او د پلار نوم عفان او د نیکه نوم ابو العاص او د دې کونیت ابو عمرو او یا ابو عبدالله همو. د جاهلیت په زمانه کې د دې کونیت ابو عمرو بیا چې کله دی مسلمانان شو نو د اسلام نه وروسته د رسول الله صلی الله علیه وسلم محترم لور حضرت سیده رقیه رضی الله تعالی عنها سره د دې نکاح وشو او بیا د حضرت رقیه بیبي نه رب العالمین دی له حضرت سیدنا عبدالله رضی الله تعالی عنه ورکو او د هغې نوم ابو عبدالله شو. چې کله حضرت عبدالله پیدا شو نو د دې نوم بیا ابو عبدالله شو. د سیدنا عثمان رضی الله تعالی عنه چې کومه د مور د طرفه نیا وه نو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم والد محترم حضرت عبدالله چې دا د هغې خپله خور وه. حضرت عبدالله او دغه شان د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه چې کومه نیا وه نو دا دواړه یو ځای الله پاک حضرت عبدالمطلب له ورکړي. نو دغه شان حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ترور د لور زوی دی. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه په صحابو کې یو جلیل القدر صحابي دی. اخلاق رب العالمین هغې له ډېر زیات درانه اخلاق ورکړي او دغه شان حیا په هغې کې ډېره زیاته وه. په صحابو کې په اخلاقو په حیا کې رب العالمین دی له یو امتیازي حیثیت ورکړی. حضرت سیدنا زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل ارشاد فرمایي چې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه کله زما د وړاندې تیریږي نو یو ځل تیریده یو فرشته راله او ماته ووی چې ای د الله پیغمبره د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه نه مونږ لم ډېر زیات شرم راځي. هغه ډېر زیات باحیا انسان دی نو لحاظه د هغه نه مونږ له ډېر زیات شرم راځي او دا دې ستاسو ذهن کې د الله پیغمبره چې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه به پر روان وخت کې خپل قوم قتل کوي، قوم به راپاسي او حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه به قتل کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه متعلق فرمای چې څنګه د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه نه رب العالمین او داغه پیغمبر حیا کوي نو دغه شان فرشته هم داغه نه حیا کوي. سیدنا امام حسن رضی الله تعالی عنه نه چا د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه متعلق تپوس کو ناغي ورته ارشاد فرمایل چې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه ډیر زیات باحیا انسانو او دومره باحیا چې کله باغی په بند دروازه باندې دننه غسل کو نو کپړو ایستلو کې باغی ډیر زیات ججک محسوسو او کوشش به کو چې داغي بدن د دروازې نه دننه هم چرته ښکاره نشي. نو دومره په حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه کې زیاته حیا وه. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه په هغه صحابو کې دی کم صحابه چې ذوالهجرتین دي، یعنی
دواړو هجرتو کې حصه اخیستې ده. د حبشې هجرت هم حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه کړی دی او دغه سره سره د مدینه منورې هجرت هم حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه فرمایلی دی. کتابونو لیکلی چې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه په شکل کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مشابه و. داغي غوندې اکثر اندامونه داغي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شانو. رسول الله صلی الله علیه وسلم د قبله د هجرت نه وړاندې د خپل لور حضرت سیده رقیه رضی الله تعالی عنها واده د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه سره وکړ. بیا کله چې د بدر د جنگ موقع و نو په هغه ورځ باندې دا بیبي حضرت رقیه چې و نو دا وفات شوې وه. چې کله دا بیبي وفات شوه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپلې دویمې لور ام کلثوم رضی الله تعالی عنها واده د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه سره وکړ. هم د دې د وجې نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل زړه دوه ټوکړې د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه په نامه کړې وي. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه ته ذوالنورین ویل کیږي. ام کلثوم رضی الله تعالی عنها چې ونه هغه بیا د هجرت په 9 کال باندې وفات شوه او حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه دا هغه جلیل القدر او خوشنصیب صحابي دی د چا په نکاح کې چې د یو پیغمبر دوه لوریانې راغلی وي. هسې خو د یو پیغمبر لور چاته په نکاح شوې ده دې کې خو څه شک نشته دی، خو د یو پیغمبر دوه لوریانې د یو صحابي په نکاح کې راتلل دا ډېره زیاته غټه خبره ده. نو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه دا هغه جلیل القدر صحابي دی، هغه خوشنصیب صحابي دی چې د هغه په نکاح کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دوه لوریانې راغلې وې. د حج چې څومره طریقې وې، د حج چې څومره مناسکو، نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحابو کې د ټولو نه بهترین زده کړه د هغې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه کړې وه. د حج په مناسکو باندې په ټولو صحابو کې د ټولو نه زیات باخبر انسان چې و هغه حضرت سیدنا عثمان غنی رضی الله تعالی عنه او بیا د هغې نه وروستو د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه فرزند حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه هم د حج د مناسکو نه ډېر زیات باخبر انسان و. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوت اعلان وکړ نو په رسول الله صلی الله علیه وسلم په ایمان وروړونکو کې 4 نمبر ایمان وروړونکي دا حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنه تقریبا چې د دین وړاندې 3 کسانو ایمان وروړي او بیا په 4 نمبر باندې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه. او د دې خبرې ذکر هم مخکې شوی چې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه د حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په دعوت باندې مسلمان شو. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په مهنت او په دعوت باندې رب العالمین حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه مسلمان کړو. په صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین کې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه دا ډیر زیات مالدار او څومره چې رب العالمین مال ورکړو نو هغه نه ورله سخاوت هم ورکړو. څومره چې هغې مالدار و نو هغه نه زیات سخي هم و د رب العالمین په لاره کې به مال ډیر زیات خرج کو. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د بدر د جنگ اعلان وکړ نو په هغه وخت کې حضرت سیدنا رقیه رضی الله تعالی عنها ډیره زیاته بیماره وه چې هغه د حضرت عثمان بیبي وه، ډیر د بیمارۍ په حالت کې وه. نو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ته د جهاد د تلو اجازت ونه کړ او دې ته حکم وفرمایه چې تاسو لاړ شئ او ستاسو بیبي چونکې بیماره ده نو تاسو د هغې خدمت وکړئ. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د فرمان مطابق حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه په مدینه منوره کې پاتې شو. خو بیا چې کله مسلمانانو د بدر په موقع باندې کامیابی حاصله کړه او ډېر مال غنیمت د مسلمانانو لاس له راغی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغه مال غنیمت کې د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه هم پوره حصه وکړه. او رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي چې چون کې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه د بدر جنگ له تلو خواهش لرو
خو هغې د څه عذر په بنا باندې ما پاتې کړل، نو پکار ده چې هغه په اصحاب بدر کې شمیر کړی شي. نو لہذا په اصحاب بدر کې صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین حضرت عثمان ذی النورین رضی الله تعالی عنه هم د ځان سره شمار که، او څومره مال غنیمت چې راغلی نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وینا موافق صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه له پاغي کې پوره حصہ وکړه. یو کال په مدینه منوره کې قحط راغلی، نو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه په هغه کال باندې په مسلمانانو کې ډیره زیاته غله تقسیم کړې وه. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه ډیر زیات عبادت کوونکی و، کثرت العباده، ډیر زیات عبادت کوونکی و، او په دې باندې په صحابو کې ډیر زیات مشهور مو. صحابو ته ټولو ته پته و چې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه عبادت گزار انسان دی، ټوله شپه به ولاړ و، مونځ به کو، او په کلونو کلونو باغې روجي نه وي. او یو لوی کارنامه دا کړې وه چې د مسجد نبوي سره په خوا کې ازواج مطهراتو دپاره هغې یو ځای اغشتی و چې په هغې کې هغې بیا آباد شو. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیبیانو دپاره حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه د مسجد نبوي سره په خوا کې یو ځای اغشتی و چې هغې کې به دغه بیبیانې اوسېدې. یقینا دا هم د دې یو ډېره عظیمه کارنامه وه. په مدینه طیبه کې چې په کم کال قحط راغل، په هغه قحط مسلمانانو ته د غلې ډیر زیات ضرورت و. نو په ځای د دې چې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه غله راوړي و هغه ارزانه خرڅه کړي، نو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه غله راوړه او هغې په مسلمانانو کې مکمل بغیر پیسو تقسیم کړه. نو دا هم د مسلمانانو په سخت وخت کې پکارېدل دي چې دا هم یو عظیمه کارنامه وه. په دغه وخت کې مسلمانانو ته ډېر سخت د غلې تکلیف و. د دې نه وروستو بیا یو ځل مسلمانانو ته د اوبو ډېر سخت تکلیف و، او مخکې مې د هغې خبره ذکر کړې وه چې د یو یهودي کوي او هغه به د هغه خپل کوي اوبه ډېرې زیاتې ګرانې خرڅولې. هغه کوي په زرګو درهم باندې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه د هغه یهودي نه واغشته او هغې د مسلمانانو په نامه باندې وقف کو چې مسلمانان دې راځي او څومره اوبه چې وړي او کله وړي نو دې ته به د دې اجازت وي. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه کې د نورو خوبیانو سره سره یوه خوبي دا هم وه چې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه په ژوند کې چېرته دروغ نه ویلی، دروغ به یې نه وی، عمر له به هغې رښتیا وی، اگر که هغې به د سختو سره مخ شو. او د هغې یو عادت مبارک ده چې هر هفته به هغې یو غلام اغشته او ازاده و به د ثواب په نیت به د الله په لاره کې آزاد کو. او د دومره مالداره کېدو باوجود هغې چېرته په خپل مال باندې فخر نه دی کړی، چېرته دا نه دی ویلی چې زه مالدار یم، چېرته چاته دا نه ده ښکاره کړې، نه په چا ظاهره کړې چې ګینې زه خو مالدار یم. د جاهلیت په زمانه کې رب العالمین حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه د ګناهونو نه ساتلی دی. شراب چې په ابتدا د اسلام کې هم د هغې څکل جایز و، خو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه په ابتدا د اسلام کې څه کوي چې د جاهلیت په زمانه کې کتابونو لیکلي چې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه چېرته شراب نه وڅکلی. فطرتي طور بعضې صحابه داسې و چې د هغې په زړونو کې د ګناهونو نفرت و، لکه څنګه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په فطرت کې د ګناهونو نه نفرت و. نو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه د جاهلیت په زمانه کې هم چېرته ګناه نه ده کړې. د هغې یو خصوصیت دا هم و چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث به هغې ډېر ښکلې طریقې سره یادول او ډیر په احتیاط به هغه روایت کول. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیثو په روایت کې باغی ډیر زیات احتیاط کو، او دا خبره مخکې ذکر شوی و د هغې په سخاوت کې چې د جنگ تبوک په موقع باندې هغې تقریبا چې 6,500 اوښان او 50 اسونه دا د رب العالمین په لاره کې پیش کړي. د دې نه علاوه نقدي پیسې هم ډېرې زیاتې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې د جنگ تبوک دپاره وړاندې کړې وې. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه د دور اسلام نه وړاندې د جاهلیت په زمانه کې د مکې مکرمې چې څومره عمراو
څومره مالداره خلک وو نو د دې شمیر به په هغې کې کېده. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه چې کله به د مکې مکرمې د مالداره خلکو ذکر کېده نو په هغې کې به د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه ذکر ډیر زیات کېده. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه متعلق مې تاسو ته مخکې وویل چې یاره حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه په شکل و شباهت کې ډیر زیات د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یو شانوالی لرو. د هغې درمیانه قد او ښکلی انسان و، ګیره یې ګڼه ګڼه وه او ګیره به یې کتابونو لیکلي چې په نکریزو باندې به یې سره کوله، اډوکې یې خشته اوږده اوږده او رنګ کې یې سوروالی او بدن یې ډک ډک و، اوږده اوږده لاسونه الله پاک هغې له ورکړي او د سر مبارک ویښتې ګورګوتي ګورګوتي و او ملا و سینه یې خشته غټه کوله و، ملا و کوله و سینه یې وه، ښکلې غاښونه الله پاک هغې له ورکړي و. د حضرت سیدنا عبدالله رضی الله تعالی عنه قول دی فرمایي چې د سیدنا عثمان رضی الله تعالی عنه نه زیات حسین او خوبصورت انسان ما چرته نه په زنانو کې لیدلی او نه مې په نارینو کې لیدلی. نو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه دغه خلیه مبارکه وه چې هغه ډېر زیات ښکلی انسان هم و. که یو اړخ ته هغې په سیرت باندې ډېر زیات ښکلي و چې اخلاق یې ښکلي و، مزیدار و او خوش اخلاق انسان و، سخی انسان و، عبادت گزار انسان و، د ګناهونو نه ځان ساتونکی انسان و. نو بل اړخ ته ظاهري شکل و صورت هم الله پاک ډېر زیات ښکلی ورکړی و، صحتمن لوړ ګورګوتې تورو ویښتو والا او دغه شان خشته خشته سترګو والا انسان حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه. قدرمنو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحابو کې د هر یو صحابي په خپل ځای باندې ډېر لوی شان دی، خو بیا د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه شان او مرتبه دا پکې ځان له ډېره زیات اوچته ده. بعضې داسې خصوصیات الله پاک حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه له ورکړي چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحابو کې نورو کې نو موجود. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خلفو کې په دریم نمبر باندې د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه شمیره کولی شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ډېره زیاته مینه به کوله او نبی علیه السلام به پخپله هم د دې سره ډېر زیات مینه او محبت کو. قدرمنو د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه ټول ژوند سره د دې چې ډېر زیات مالداره هم و خو د سادګۍ نه ډک و او دغې سره سره څنګه چې رب العالمین هغې له سیرت ښکلې ورکړی نو دغه شان هغې له صورت هم ښکلې ورکړی. که یو اړخ ته د هغې اخلاق باکمال نو بل اړخ ته د هغې شکل شباهت د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم سره مشابه و، نږدې نږدې نو څنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم ښکلی انسان و نو دغه شان حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه هم ډېر زیات ښکلی انسان و. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحابو کې د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه نه وروستو خلیفه چې کوم مقرر شوی د نبی علیه السلام دریم خلیفه هغه حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه. حضرت سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د خلیفه د انتخاب د پاره د 3 ورځو مهلت ورکړی او سیدنا مقداد رضی الله تعالی عنه ته حکم فرمایلی. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د ژوند په اخري لمحاتو کې حکم فرمایي چې 3 ورځو کې دنه تاسو د خپل ځان د پاره خلیفه مقرر کې او حضرت مقداد رضی الله تعالی عنه ته دا ذمہواری ورکړې وه چې کوم نامزد کړي شوي 6 کسان دي، حضرت علی رضی الله تعالی عنه، حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه، حضرت طلحه رضی الله تعالی عنه، حضرت زبیر رضی الله تعالی عنه، حضرت سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه او حضرت عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه. دغه 6 کسان چې کوم مقرر کړي شوي دي نو د دې یو ځای کې به مجلس منعقد شي او تر کومې پورې چې دی د خپل ځان دپاره خلیفه نی منتخب کړي نو ته به د دې خواته بل څوک نه پرېږدي. صرف عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه ته د رای د ورکولو اجازت ورکه په دې نیت باندې چې چونکې نور کسان جفتو نو که 3 یو طرف ته شي او 3 بل طرف ته شي نو بیا به په انتخاب کې مسله جوړه شي. نو حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه ته پکې د رای کولو په دقه نیت اجازت ورکه چې دا تعداد طاق شي 9 کسان شي
نو دی به بیا د خپل ځان دپاره د امیر منتخب کولو د خلیفه منتخب کولو کې به دي ته زیاته اسانی وي. په دغه وخت کې صحابه حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه ته ارشاد وفرمایه چې ته د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه زوی، لہذا د هغې نه وروسته که چېرته مونږ تا منتخب کو د خلیفتوب دپاره نو ستا به اجازتي. نو عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه ورته جواب وفرمایه چې نه، دا د خلافت دا درنه ذمهداري، دا نه زه د خپل ځان دپاره اغوښتی شم، نه زه دا د خپل خاندان کې د یو کس دپاره اغوښتی شم. دا ډېر زیات محنت دی. زما والد محترم چې کله هغې ته دا ذمهداري حواله شوه، نو هغې د دنیا د ټول د خوشحالو ژوند نه یو ډېر د مشکل ژوند سره مخ شو چې هر وخت به هغې سره د خپل رعایا فکر و. نو لہذا زه دغه ذمهداري اوس په خپل ځان باندې نشم اغوښتی او نه زه په خپل خاندان کې دغه شان چاته دا ذمهداري ورکول غواړم. کله چې صحابو د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په خدمت کې درخواست وکړه چې یاره زموږ دپاره خلیفه ته پخپله مقرر که، نو هغې ورته په جواب کې ارشاد وفرمایه چې زما دپاره د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په سنت باندې هم عمل کول جایز دي چې زه د خپل ځان نه وروسته یو صحابي مقرر کم چې دا به زما نه وروسته زما خلیفه وګرځي، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنت باندې عمل کولم ماله جایز دي چې زه هیڅوک هم مقرر نه کم، دا هم زما دپاره جایز دي. که چېرته ما د خپل ځان نه وروسته خلیفه مقرر کو، نو هغه به مې ابو عبیده بن الجراح رضی الله تعالی عنه مقرر کو چې هغه زما نه مخکې وفات شوی دی، او که هغه نو د هغه نه وروسته به مې ابو حذیفه چې کوم غلام دی حضرت سالم رضی الله تعالی عنه هغه به مې مقرر کو، هغه هم زما نه مخکې وفات شوی دی. دا خبره ارشاد وفرمایله او بیا د دغه شپږو کسان نومونه واغشتل د چا ذکر چې بره کړی شوی دی چې یاره دا شپږ کسان دا به مجلس شورا وي او دی چې کوم یو کس زما نه وروسته خلیفه مقرر کړي هغه به خلیفه وي. سیدنا عبدالرحمن رضی الله تعالی عنه له فیصله ورکړی شوه، اختیار ورکړی شو، خو د هغې د وینا نه وړاندې بعضې صحابو خپله رای ښکاره کول شروع کړل. اگر چې هغه بعضې صحابه مجلس شورا کې شامل هم نو، مثلا حضرت سیدنا عمار رضی الله تعالی عنه هغې وفرمیل چې یاره حضرت علی رضی الله تعالی عنه مستحق دی چې هغه خلیفه کړی شي، او دغه شان نور صحابه چا د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه نوم واغشته چې یاره دی زیات مستحق دی. کله چې دغه خبرې شروع شو نو حضرت سعد ابن ابي وقاص راپاڅېده، عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه ته ارشاد وفرمایي چې دا ذمهواري خو ستا سره ده، لہذا تو اوس ولې رو کېږي؟ دا اندیشه ده چې د مسلمانانو په منځ کې څه فتنه واقع نشي، لہذا ته جلتي وکړه او د کم انسان په نوم باندې چې دغه مجلس شورا د صحابو اتفاق راغلی دی هغه نوم مخې ته راوړه او دا مسله بس په دې ځای باندې ختمه کړه. حضرت سیدنا عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه راپاڅېده او مجمع ځان ته راجمع کړه د صحابو، هغې ته مخاطب شو، ارشاد یې وفرمایه چې تر کومې پورې زما طاقت نو ما د هرې طبقې د هرې ډلې رایې معلومه کړه او په خپله ذمهدارۍ کې ما هیڅ د غفلت او د کمزورۍ نه کار نه دی اخیستی. زه اوس چې کومه فیصله کوم زما د فیصلې نه به یو کس هم انکار نه کوي، ځکه چې زما فیصله دا چې کومه اصحاب شورا وه، کوم د شورا ملګري نو همداغي په مشوره باندې به دغه فیصلې مونږ ټولو خپل طاقت د دې دپاره ولګو چې مونږ یو داسې خلیفه ستاسو د وړاندې راوړو چې دا د مسلمانانو دپاره یو ډېر ښه مستقبل ثابت شي. په دغه وخت کې هغې اواز وکړه حضرت سیدنا عثمان غني رضی الله تعالی عنه ته او د هغه نه دا اقرار واغشته چې ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خلیفګانو کې دریم خلیفه وګرځېدې، خو ته به د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رب العالمین احکامات او دغه شان د شیخینو په سنتو باندې ځي او کوشش به کوې چې د هغې په سنتو باندې خپل ژوند تیر کړي. د شیخینو نه مراد حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه، حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه، یعنی ته به د رب العالمین او د هغه د پیغمبر د احکاماتو هم خیال ساتي او ژوند به تیرې د شیخینو په سنت باندې، یعنی د حضرت عمر فاروق، حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په لار باندې. د دې نه وروستو حضرت سیدنا عبدالرحمن ابن عوف
راپاسید او حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ سره بیعت وکړ. د ټولو ناول د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ په لاس بیعت چې کړی دی نغه حضرت سیدنا عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنہ دی. د دین وروسته ټول خلک په نمبر راپاسېدل او د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ په لاس باندې متفقه تور بیعت وکړ چې ته زمونږ د پاره د را روان وخت د رسول الله صلی الله علیه وسلم دریم خلیفه وګرځېدی. البته حضرت سیدنا علی رضی الله تعالی عنہ په ابتدا کې سلک شان د خفګان اظهار وکړ او بهر ووته د مسجد نه، خو چې څنګه بهر ووته نو واپس یې په زړه کې څه خیال راغی او فوراً راغی او څومره خلک چې د هغې ټولو صفونه یې مات کړل او زر زر راغی د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ خدمت کې حاضر شو او د هغې په لاس باندې بیعت وکړ. دین علاوه حضرت سیدنا طلحه رضی الله تعالی عنہ په دغه ورځ باندې په مدینه منوره کې موجود نو. دا خبره دیم ستاسو ذهن کې چې د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ سره صحابو بیعت کو په کوم ورځ دی ته خلافت ملاوېده نو دا د محرم ړومبی ورځ و، یکم محرم. نو په یکم محرم باندې حضرت سیدنا طلحه رضی الله تعالی عنہ په مدینه منوره کې موجود نو. چې هغه موجود نو د دې وجې نه هغه په مشوره کې شریک نشو. بیا په دویم ورځ د محرم په دویم تاریخ باندې او دا د هجرت 40 کالو نو دا تاسو ذهن کې واچوي چې د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ خلافت د هجرت په 40 کال هغې ته میلو شوی د محرم لومبی تاریخو. نو بیا د خلافت په دویم ورځ او د محرم په دویم تاریخ باندې چې کله حضرت سیدنا طلحه رضی الله تعالی عنہ مدینه منورې ته تشریف راوړه او دا ورته پته ولګېده چې ټولو صحابو په شریکه بالاتفاق حضرت سیدنا عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ په لاس باندې بیعت کړی دی. نو هغه سم دستي راغی او د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ په خدمت کې حاضر شو او هغې سره بیعت وکړ. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ ورته ارشاد فرمایي چې ای طلحه که چېرې ته غواړې او ستا دا سوچي چې یاره زما په غیر موجودګۍ کې ته خلیفه مقرر شوي نو او تاسو زما انتظار ونه که نو که ته غواړې چې تا ته مونږ دا خلافت حواله کو نو بالکل زه دې ته تیار یم. دا خلافت زه د خپل طرف نه تاله در کوم او تا د خپل ځان په ځای خلیفه مقرر کولو ته تیار یم. حضرت سیدنا طلحه رضی الله تعالی عنہ جواب ارشاد فرمایي چې کله ټولو مسلمانانو په شریکه بالاتفاق ستا په لاس باندې بیعت کړی دی او تی خلیفه منظور کړی نو زم ستا په خلافت باندې رضامند یم او ستا په لاس بیعت کوم. ولی زه د مسلمانانو منځ کې فتنه واچوم، ولی زه د مسلمانانو په منځ کې اختلاف واچوم چې زه ستا خلافت ونه منم او زه تا سره اختلاف وکم د مسلمانانو په منځ کې به اختلاف راشي. دغه خبرې ورسره وکړې د حضرت سیدنا عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ په لاس باندې بیعت وکړو. محترمو دې ځای کې یو خبره چې هغه زما ذهن ته ډیره په عجیبه طریقه باندې راځي هغه دا ده چې د حضرت طلحه رضی الله تعالی عنہ هم په دغه وخت کې حق کېده ځکه حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ هغې ته دا خبر ارشاد فرمایله چې که ته غواړې چې ته زما په ځای خلیفه شي نو زه تا ته دا خپل خلافت پرېږدم. نو یو وخت د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ دا دومره لوی زړه چې خپل خلافت د ګڼ شمیر مسلمانانو د سو مربع میل علاقې مشري او بیا د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ هغه درنه مشري ورته پاتې شوې ده او بیا ټولو مسلمانانو متفقه طور هغه خپل بادشاه ګرځولې خلیفه ګرځولې راپاسي او خپل خلافت د حضرت طلحه رضی الله تعالی عنہ په نوم باندې کوي چې که ته غواړې چې تاله یې درکم. او بیا د حضرت طلحه رضی الله تعالی عنہ دغه خبرو ته انسان سوچ یو سی چې یاره هغې بیا هغه خبره قبوله نه کړه او یو عجیبه وجه ورته بیان کړه چې ای حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ ولی هغه خبره چې مسلمانان په هغې متفق شوي زه د هغې مخالفت وکم، ولی زه د مسلمانانو د اختلاف د صحابو په خپل منځ کې د اختلاف سبب وګرځم. زمونږ په معاشره کې که مونږ وګورو د اختلاف سبب که ګرځي نو هغه صرف دقه د دنیا عزت ګرځي. یو انسان د هغه د دنیا عزت غواړي نو که هغه ورته نه میلاویږي نو هغه د لکو د کروړو خلکو نه اختلاف کوي، ځان له یو ټولګي جوړوي خو هغه دغه خپله مشري او دغه خپله عزت غواړي.
والله د صحابو په خپل منځ کې دغه ورورولي، دغه اتفاق او اتحاد او دغه د رب العالمین د دین دپاره قربانۍ انسان وجړی، د انسان زړونه زخمی کی چې دی صحابو خپل مال حال او دغه شان مشري او عزت یې پرېښود، د الله دین یې واغشتو، او دی صحابو مال حال او عزت پرېښوسته او د مسلمانانو خوشحالي یې واغشته، د مسلمانانو اتفاق او اتحاد یې واغشته. څومره معلومیږي د دې ځای نه چې د مسلمانانو اتفاق او اتحاد دا ډېر زیات لازمي څیز دی. اگر که د یو انسان عزت په دې کې کم شي، اگر که د یو انسان دنیاوي جاه و جلال په دې کې کم شي، خیر دی، خو په کار ده چې هغه د مسلمانانو د اختلاف سبب ونه ګرځي. بعضې وخت کې د یو مشر وړه غلطي د کشرانو د ډېر لوی نقصان سبب ګرځي. په کار ده چې خصوصا دغه زمونږ مشران هغې په دغه د صحابو په ژوند باندې نظر واچي او هغې په خپلو کشرانو کې داسې ژوند تیر کړي چې چېرته د هغې د وجې دا کشران دا په اختلاف کې واقع نشي. د بیعت نه وروستو حضرت سیدنا عثمان غنی رضی الله تعالی عنه په منبر باندې تشریف فرما شو او خلک یې ځان طرف ته مخاطب کړل او ټولو ته د نیکو عملونو طرف ته دعوت ورکړه چې تاسو د الله د پیغمبر او د هغه د دین سره محبت ساتئ، د دنیا مال او دولت طرف ته تاسو مه ځئ چې بیا دومره یو انسان د دنیا مال او دولت طرف ته لاړ شي چې هغه د آخرت نه او د الله نه او د هغه د پیغمبر نه غافله شي. مسلمانانی صحابه د دنیا د محبت نه ویرول او د رب العالمین د رضامندۍ طرف ته ورته نصیحت ورکړه او د صوبو چې څومره عاملان او حاکمانو د هغې په نومونو احکام جاري کړل چې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د وفات نه وروستو د ټولو مسلمانانو په اتفاق باندې زه خلیفه ګرځولی شویم. څنګه چې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په دور خلافت کې د دیانت او د امانت سره به تاسو کار کو، محنت بم کو، خپل فرایض او خپل ذمہدارۍ بم پوره کولې. همدغه شان تاسو ته زما دا حکم دی چې تاسو به زما په دور خلافت کې هم د شریعت د هر یو حکم پوره خیال ساتئ. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه چې کله خلیفه شو نو د هغې په دور خلافت کې د ټولو نړومبی چې کومه مقدمه راغلې وه هغه یو ډېره عجیبه مقدمه وه. د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د شهادت نه یو څو ورځې وړاندې د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه چې کوم قاتل و، چا چې په عمر فاروق رضی الله تعالی عنه باندې وار کړی و د هغې د وجې نه هغه شهید شوی ابو لؤلؤ، نو هغه سره یو ورځ توره لاس کې وه او یو سړی و، یو سردار و د ایران چې د هغه هرمزان نوم و، د هغه خوا سره او دغه هرمزان دا د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په لاس باندې دی مسلمان شوی په مدینه منوره کې اوسېده. نو هغه ابو لؤلؤ د ده سره یو شیبه ولاړو، ناستو څه خبرې اترې کولې او بیا د ده د لارې نه روان شو. حضرت سیدنا عبدالرحمن ابن ابي بکر رضی الله تعالی عنه ولیده چې ده په لاس کې د دغه هرمزان نه توره لاس کې راواغشته او را روان شو. کله چې دغه ابو لؤلؤ د عبدالرحمن ابن ابو بکر په لاره کې ابي بکر په لاره کې ولیده نو د لاس نه هغه توره ولوېده، ویرېده، خو بیا یې هغه توره راواغشته او بیا را روان شو. عبدالرحمن ابن ابو بکر چې کله د سره د لاس کې توره ولیده او بیا د دغه ایرانی انسان نه د ده را روانېدلې ولیدل او بیا د لاس نه توره لوېدل ولیدل، نه هغه وخت کې خو یې څه شک و شبه رانله. خو بیا چې کله ابو لؤلؤ حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه شهید که، زخمی یې که، نو د هغې نه وروسته دغه عبدالرحمن ابن ابو بکر رضی الله تعالی عنه چې نو هغه سره اړه کې دا یو دغه پیدا شوه چې یاره دا توره د جوړ د هغه نه راوړې وه په کومه باندې چې عمر فاروق رضی الله تعالی عنه شهید کړی و. بهرحال دغه خبرې اترې د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه زوی ته ورسېدې، حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه ته. نو د خپل والد محترم د شهادت نه وروستو ډېر زیات غوسه او ابو لؤلؤ خو چونکې د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه نه چې واپس کېده نو په هغه وخت کې هغه خپل ځان وجلی او مړ کړی و، خو دغه هرمزان چې نو دی خو لا ژوندي و. نو حضرت عبیدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه ډېر زیات غوسه او چې وی کتل چې دغه سړي خو ځان په خپله مړ که
خو شاید چې توره ورته د هرمزان نه میلو شوي نو دې لاړو هرمزان باندې حمله وکړه او هغې زخمی که. کله چې دا هغه زخمی که نو هغه ځای کې حضرت سیدنا سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه، حضرت سیدنا یو بل صحابي هم نو دی رالګي شو د عبیدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه یې گرفتار که. نو په دغه وخت کې ری وسته حضرت صہیب رضی الله تعالی عنه له. نو حضرت صہیب رضی الله تعالی عنه ورته وی چې یاره حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه وفات شو او بل خلیفه لا نه دی مقرر کړی شوی، نو زه خو وختي طور د لږ وخت دپاره مقرر کړی شم، لهذا دا فیصله زه نشم کولی، زه خو عارضي طور باندې خلیفه شویم، چې کله بل خلیفه مقرر شي نو دا فیصله به د هغه خواله لاړه شي. کله چې عثمان رضی الله تعالی عنه خلیفه مقرر شو، عامو خلکو ورسره ټولو په مسجد نبوي کې بیعت وکړه، خطبه ارشاد فرمایله. نو هغه مقدمه د حضرت عبیدالله رضی الله تعالی عنه دا د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه دربار ته راوړلې شوه. نو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه د صحابو سره مشوره وکړه چې یاره عبیدالله رضی الله تعالی عنه نه مونږ پوښتنه وکړه، نو هغې اقرار وکړه چې او دغه هرمزان چې دی نو دا ما قتل کړی دی، د هغې اقرار یې وکړه. نو لهذا دغه سړی بېګناه قتل شوی دی، نو د دې بدل به د ده نه واخلو که وانخلو. صحابو سره مشوره وکړه، نو د بعضې صحابو دا رایې وه چې بلکل قصاص ترې واغشتی شي. په هغې کې حضرت علي رضی الله تعالی عنه هم شامل و چې یاره عبیدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه چې دی نو دې په قصاص کې قتل کړی شي. خو حضرت سیدنا عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه د حضرت سیدنا علي رضی الله تعالی عنه سره په دغه رایې کې اختلاف وکړ چې نه مناسب نه دی چې اوس دې مونږ قتل کړو، ځکه 2-3 ورځې مخکې پلار وفات شوی دی، اوس وله زوی وجنو، نو دا مناسب نه دی چې مونږ دې قتل کړو. نو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه ډېر زیات سوچ او فکر نه وروستو د حضرت عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه هغه مشوره خوښه شوه او حضرت عبیدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه یې ژوندی پرېښوست، هغه ته یې څه ونه وي. البته د خپل طرف نه یې هغه خلک راوغوښتل دا هرمزان چې کوم خاندان خلکو ناغي ټولو ته د خپل طرف نه د دیت ذمہداري واغشته چې زه به تاسو له څومره پیسې کېږي هغه به زه تاسو له درکم. لهذا عبیدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه چې دی نو دی به قصاص کولی نشي. د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه دغه فیصلې په مسلمانانو کې ډېر ښکلی اثر وکړه، ځکه حضرت عبیدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه هم ژوندی پاتې شو او د هغه سړي څومره خاندان چې نو هغې ته دیت هم میلاو شو. قدرمنو د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه په ژوند باندې نورې خبرې ډېرې زیاتې دي. انشاءالله العزیز په نورو پروګرامونو کې به تاسو سره د خبرې مخې ته راوړم، خو وخت د پروګرام چونکې اوس دې ځای کې پای ته رسي. تر بل پروګرام ستاسو د دعاګانو محتاج محمد داود عابد په دغه کلماتو تاسو نه اخلي اجازت چې هر ځای کې الله مو تل آباد، خوشحاله، کامیاب او کامران لره. د لوی الله په امان.